سلامونه ملګرو د نن ویډیو کې دا زمونږ د ملک چکه میټولې غټي پټای دي د دې د کارکردګۍ وا په لنډ ټکو کې جایزه اخلو زمونږه ملک کې یو مسله دارا چې کم سړې په کمه پټای کې هغه ته هغه پارٹی بالکل 100% ټیک ښکاری او کبل پارٹی ټیک هم نه یا هغه یو ټیک کاروم وګینو هغه دا هغه چره ټیک نه وای نو دا خلق چې د دې پټو پرې دایرو کې راګیر دي را بند دی پکې او پسترګو باندې پټای لګېدلی دي چې د بل خبر ته نخکاری او خپل بد ورته نخکاری نو دغه پټای در کول بکار دي دا پټای به څنګه لرکیږي دا به د علم او د شعور په لاره باندې په دغه ذریعه باندې لرکیږي چې موږ خو اول ځان په دې باندې پوه کړو چې دا 13 کاله کې دې پټو کوم پالیټکس کړی دی نو دوی چې کوم سیاست کړی دی نه څنګه یې کړی دی د دوی د کوم سیاسي اقدامونه ملک ته فایده رسېدلې ده رقمونه نقصان رسېدلې دی موږ چې دا ټول یو بل سره کمپیر کړو او بیا د هغې نه پس نتیجې ته ورسو نو هغې کې به خوندي هغه به ټیک ټاک نتیجې وي ګورئ شروع به داسې وکړو چې پاکستان مسلم لیگ نور نو ګورئ دا هغه پارټي چې په 1906 کې مسلم لیگ جوړه شوې وه او هغه پارټي چې مسلم لیگ او پاکستان یې جوړ کړو نو د هغې نه پاکستان د آزادۍ نه پس بیا هغه په ټوټو ټوټو کې تقسیم شوه د ایوب خان په زمانه کې دوه ټوټې شوې کانوینشن مسلم لیگ کونسل مسلم لیگ بیا د ضیاء الحق په زمانه کې مسلم لیگ جو نئے جو گروپ پکې راووت بیا پکې دا مسلم لیگ نون نواز شریف گروپ راووت په 1993 کې 1993 کې دا مسلم لیگ نون پورا پارٹی شوا دای په پاکستان باندې حکومتونه کړې دي لکه 90 کې نواز شریف حکومت بیا په 1997 کې نواز شریف حکومت او اوس په 2013 کې د دې حکومت درې پیری د حکومتونه کړې دي نو د دې پالیټکس او ای په حکومتونو کې چې دای کله راغلي دي دای کارکردګي څنګه وا خسو بدسو نو ګوره یو خدای خبره بالکل بشکه ده چې او دا غ پټي و چې په یو دور کې د ریسټابلیشمنت پسندیده پارٹی وا او د دې پټای د لیډر نواز شریف چې دی نه د ریسټابلیشمنت سړیو دا مسلم لیگ چې په 1990 کې د دوی دوه پیری ته حکومت کړی دی دوه پیری ته پوزیشن درغلی دی نه په هغه زمانہ کې د نیگیټیو پالیټکس کړو منفی سیاست او د دې د منفی سیاست نه ملک ته نقصان عمر رسیدل نو دی باندې ما یو بلاګ هم لیکل لري باغی بلاګ کې د دې چې د په 1990 کې مہران بینک سکینڈل ورته وای مہران بینک سکینڈل د مہران بینک په ذریعہ باندې د اپوزیشن کمې پټای چې رایو ځای شوی وي ناغیتا پی سی ورکړې شوی وي چې الیکشن کې پی سی و لګئی او بے نظیر بھٹو په 90 کې الیکشنونه غټی نو په هغه کې دا مسلم لیگ چې وونه دا ما پیسو اغستون کې پارٹی وا نو یو نیگیټیو سٹیپ شو خد دین پس یو پیریتا د نواز شریف پر دوی حکومت کې تقریبا چې کلا سپریم کورٹ کې د دې خلاف یو کیس چلیدنه او مسلم لیگ سمشرانو په سپریم کورٹ بلډینګ باندې حمله کړې وا نو دا چې پیپل پارٹی په حکومت کې باندې مسلم لیگ ودا کوشش وشو حکومت راو غورځي چې مسلم لیگ حکومت کو نه پیپل پټای ودا کوشش نه د دغه نیگیټیو پالیټکس ته وجینا ملک ته نقصان کېدو اکانومي خراب شو نه دا نه دا د یاغ زمانہ کې د نیگیټیو پالیټکس کړی دي خبر سره اوس خی سکړی دي ګوري چې د کلم حکومت ترغلی دي کنه نو دا یو خبره ده د منلو دا چې د کلم حکومت ترغلی دي نو هغه اکانومي دی روچته کړی دا لکه د دې په هر یو دور کې اکونومک ګروث ریټ لګوچت شي د تیر حکومت نه او انفلیشن کمی مهنګایي کمی او خلکو ته پکې لکه لکه سہولتی بل میگا پروجیکټ سپاره دا میگا پروجیکټس په دې منې چې په ډومبی ځل باندې پاکستان کې موټر وے هم دی جوړ کړی دی او بیا د هغې نه پس هم دا سوره موټر ویز اوس په دې دور کې جوړ کړل او دا میټرو بس هو داسې خټ میگا پروجیکټس چې کوم دی لانچ کول او هغه مکملول دا دی په کریډټ باندې شته او اوس په دې 2013-18 حکومت کې خو عربي جلای ډېر غټ بحران چې وغه حل کو او کامیاب شو په دهشتګردۍ تر ډېره حده پورې قابو راوستو باندې هم کنه د مسلم لیگ دا څه دی او سی بدی بل دا مسلم لیگ او پیپل پارٹی په 2006 کې چې هغه چارټر اف ډیموکراسي ساين کو میسا کې جمهوریت د بنظیر بھٹو د نواز شریف په میرس کې نو هغه میسا کې جمهوریت د وجینا چې باغی کې یو دا خبره وا اهم خبره چې هر یو حکومت د 2007-08 الیکشن وګټي نو شیر چا حکومت راغله د هغه بدی ته پریږدو چې 15 کال برابر کی لکه دا 90 هغه نیگیټیو پالیټکس باندې کو نو د هغه میسا کې جمهوریت فائدہ دار هوا ته چې د پیپل پارٹی حکومت تر 2013 پورې بیا د نواز شریف حکومت تر 2018 پورې او د خپل ټیم برابر کو نو دا د دې په کریډټ باندې دا اوس ګوري پاکستان پیپلز پارٹی نه پاکستان پیپلز پارٹی په 1967 کې ذوالفقار علی بھٹو جوړه کړې و او دا اوس دې باندې د کشان چې کوم دی نه دا چې ذوالفقار علی بھٹو د دې لیډر چې هغه هم فوج راو باسل او جنرال ایوب خان راو باسل او هغه انټروډیوس کړو مین سټریم پالیټکس ته او بیا هغه نه پس چې کوم دی نه عادت خلاف هم شو
د 1970 الیکشن کې دی په مغربي پاکستان کې میجورټي واغستا نو اول خدا چې دی اغه ټیم د کار رسول په کار ډبټو د پاکستان د دوه ټوټه کېدو بالکل ذمہ وار نه لري خدا دا چې او د پاغه زمانہ کې د خپل کورسای لپاره د پرایم منسٹر د کورسای لپاره شیخ مجیب الرحمن تا کورسای نور کولا او اغه کې د اغه نیگیټو پالیټکس کې ریسپانسیبل دی خو بیا ګوره چې ذوالفقار علی بټو کله حکومت ته راغی نو موږ په دې باندې ویډیو هم کړی دا چې هغه د ملک لپاره داسې ډېر کارونه وکړل چې د هغې نه نن هم ملک ته فایده کیږي لکه ګورې د 1973 متفقه آئین چې دی دا د هغه کارنامه ده دا چې نن دومره 1 کروڑ پاکستانیان نه ملک نه بار دي او خپل ملک ته اربونه ډالر رالیږي نه دا د ملک نه بار وباسلي وو او اوورسیز پاکستانی چې دي دا د اون پاکستان ایټم بم خالق هم دی دم دور پاکستان د ایټم بم سفر جو چلو کړو کنه د کشان دې کوم نه عالم اسلام هغه او ای سی سمیټ چې کړو مسلمانانو یو موټی کړو نو دا د پکریډر باندې دا ډیر کارونه دي چې دا غینه نن پاکستان ته فائدہ کیږي کنه نو دا د یو سرویسیس دی بیا ګوري هغه لکه د دا یو پلس پوینټ دی چې بنظیر بټو د خپل پلار د مرګ نه پسو په ضیاء الحق په زمانہ کې د ډیکټیټر او د ډیکټیټرشپ خلاف ودرې درې وا او خلکو به وی بندوقو والے ډرته هې ایک نه هیتی لړکی سه نو دا خو اغه لکه اغه لیډر وکنه او د ډیکټیټر او د ډیکټیټرشپ خلاف ودرې دل آسان کار خونه دی نو دام دو اوس نیگیټیو کې چې کوم درې د دې دادی ګوري چې دای کله بیا حکومتونو تر غلي دي لکه څنګه چې موږ وې په 90 کې نیگیټیو پالیټکس کړی دي د دایوم کړی دي دیم د نوو شریف حکومت باندې پر خوده را غرزول کوشش وکړو کنه نو یو دوی مدار چې د دې چې کله حکومت تر غلي دي نو سټیک فلیشن ورته وي سټیک فلیشن مطلب چې ا سټیک فلیشن چې موږ یو ډیر زیاتې او بیروزګاری ډیر زیاتې نو د دې چې کله حکومتونو تر راغلي دي نو اوس د عمران خان د دور چې ته وباسي کنه نو په پاکستان کې درې پیری ته وایي چې نه د مهنګایي بیروزګاری را دور راغلي را درې وړه ذوالفقار بټو دوه پیری ته بنزیر بټو هغه دور او بیا د زرداری را دور کنه نو دا درې وړه پیری ته د دې حکومت کې راغلي دي نو د دې چې کله حکومت تر غلي دي نو اکونومیک فرنٹ باندې نه ناکام ثابت شوی دي او مهنګای د دې په دور کې ډیره کرپشن د دې په دور کې ډیر کرپشن هر وخت د دې په دور کې سیوا شوی دی کم شوی نه دی نو په خپل اگر چې د بټو فیملی با کرپټ نه خو کرپټ خلک ورسره دی منسٹر ذکر کرپټ یو کرپشن پکې ډیر شي نو دام چې کوم نه د دې دغه یا اوس چې د دې کوم حکومت کړي دی په هغه کې انرژي کرایسیس شو د بجلی د اعظم راټ بحران نو د دې د وجه ودی یا ناکام شو دغه کابو کولو کې د کشند د شتګردای کابو کولو کې د ناکام شوی نو دای ساغ نه ګټو دي او بل چې کوم دی نه اوم دی پیپل پارټای اک مسلم لیگ سره د کرامي سا کې جمهوریت چې ساين کړو نه د دې په کوم کردار او چې راغی نه پس هغه منګه وی چې حکومتونو خپل دور ټیم برابر کو نه د دې شو او امیر شل پارټي ګوري د خپل بچا خان د خدای خدمتګار تحریک هغه ډاټر پارټي دا کنه دا غینا پیدا شوی دا نو لکه داسې خو بس سوګی چې په سیاست پوهی او سټڈی کړی د خپل تاریخ ناغره باچا خان د وری خان بد خو نشي ویلې کنه نو باچا خان وری خان بیا زمونږه پښتون او پښتونخوا چې دا د دې لپاره خدای ډیر غټ کردار دی ټول مرغې د جیلونو کې تیر کړی دی د پښتنو لپاره د حقوقو لپاره د خپل خلکو د اتفاق او اتحاد لپاره د آزادای نه مخکې آزادای د لپاره سټرګل کړی دی آزادای نه بعد بیا د پښتون حقوقو لپاره سټرګل کړی دی اپ خپل ځای مندي راغی نه سپنو ای سو کوم انکار نشي کولای نو دا هو د دې غری یا ګوري مونږ چې څنګه دا و ګوري چې د هدروتی د اوس په پښتونخوا کې حکومت وکړه نو مخالفینو دا پرفارمنس مری چې بالکل دا پرفارمنس خو او په هغه دور کې چې ملک ډیر غړي د شتګردي و هغه ډوره خو پرفارمنس ورکړو نو کچې دا د شتګردي نو بیا به د دینو مخ پرفارمنس وکړه نو دا د هدروتی پرې پرفارمنس کوم څه شک نشته خلک دا منی نو نیگیټیو سری دا امینیشنل پټای نو نمبر 1 یو وګورې کله ناکله دای داسې پالیټکس کړی دي چې علاقیت علاقی پارټی دا کنه د پښتون د پنوم باندې سیاست کوي نو کله ناکله دای داسې کړی دي چې لکه یو وړه خبره دومره ډیره کړی ده او په تقریرونو کې خلکو ته کړی ده نو هغه باندې خدای پښتون موټیویټ کړی ری خو هغه د پاکستان په انټرست کې نه و هغه خبره کنه لکه مطلب دا دی چې ته پالیټکس خو کر پښتون د حقوقو لپاره وکړه خو په دې قیمت باندې خو موږ وګڼه چې د پښتون چې دغه نه د پنجابي نړه باندې یا ربل نړه باندې کنه نو موږ دا منو چې بالکل دام دا چې د پنجاب سیول او ملټری بیوروکراسي پښتونخوا ته بد کتلی دي او زیاتی میاتی شوی دي خو اغه لا هوا ور کول مبالغه ارای نه کار اغستل او خلک په اغه باندې چې کومنه بالکل د نفرت ته بوتلل د انودا دینه داسې کله نه کله داسې شوی دي یو دا کارو یا که ستاسو خیالي نه ګوري د ANP او د جمعیت د دې د دواړو ټولو مرجع کوم نه هغه منګه کوي شو هغه باندې شوی را چې جمعیت والا دې ته باچا خان پسې به سبا درد وی دي دوانو سره تلو وو
د کشان د سیکولر دی لیبرل دی او کافران دی د کشان که تاسو خیال نه دی عوامي نشل پټای کې خو اکثر دا کام پرسته شاعران دی رغی طرف نه هر وخت مولا ټارګټ کنه نو دا ټارګټینګ چې کوم دی دا خنه دی چې مولایان هم پښتانه دی کنه نو چې پښتانه دی نه دی د وژن خو پښتون کوم کوم یو دراړ پیدا شوی دی د دام د کشان دی یو نیگیټیو پالیټکس یا ګوري دا یو خبره باندې بل ځان پویا کوي چې باچا خان څومره غټ لیډر وکنه خو لکه دا سیندې شي کیږي یو سړی ډیر غټ سړی دی او ډیر غټ لیډر دی خو په امبر خونه نه کنه غلطه خورار چانه کیږي کنه نو ګوري مولانا ابوالکلام آزاد هم په خپل کتاب کې لیکلی دي چې 1937 الیکشن کې چې خدای خدمتگار او څومره کامیابی اغستې وا دورې د 1946 الیکشن کې نه واغستې دا غدا غي یو ریزن دا پېښ کړي وای باچا خان په خپل ډیر غټ لیډر وړ ډیر خسړی خو پښتانه ډیر میلمه دوست خلک ته نو دی چې تعالی تور سره راشي نو دی د خپل میلمستیا کې تر اخیری حد پورې زی نوستان هم دا ایکسپیکټیشن ساتي کنه نو وای باچا خان ډیر ته چې کلم سوکتری دي نه دی پښتنو له اغه شان میلمستیا نه راکړي اغه شان پروتوکول نه دی ورکړي چې څنګه دا غي ایکسپیکټیشن د دې وروجنه پښتانه د دې نه لګ متنافر شي وو نو دام چې کوم دنه یو خبره ده پکې د غشان کې ستاسو خیالي نګوري د 1937 سلیکشن چې خدای خدمتګار وګټو نو د پښتونخوا وزیر اعلی ډاکټر خان جوړ شوی 1946 کې بیا ډاکټر خان جوړ شوی نو ډاکټر خان خو د باچا خان مشر رور وګاره نو دې ځای کې ګوري دا یو خبره زمونږ ذهن ته راځي او دا پکاروم د چرشي چې باچا خان چې ډاکټر خان لا خپل رول له دوه پیری تر وزارت اعلی را منصب ورکو نو آیا په پټای کې بل هیڅوک نو نو دا خو هغه ټیم باچا خان چې یو دومره غټ لیډر زمونږ لپاره قابل قدر دی اغم ګورې فیملی پالیټکس کړی دي نو فیملی پالیټکس خو یو مسله ده کنه وګورې تر اوسه چې موږ تر کومه وینه مسلم لیگ فیملی پارټي ده دا فیملی پارټي ده دا فیملی پارټي ده تر دې پورې چې جمعیت علما اسلام د مفتی محمود پورې فیملی پارټي نه وره مفتی محمود نه پس خو دا فیملی پارټي ده کنه نو اوس ته جمعیت علما اسلام ترزو نو ګورې جمعیت علما اسلام جی یو ای چې دا نه دی پسې پروپاګاندا ډیره شوی ده دا دور سه لکه بدنامه کړی شوی ده نو ګورې دا خو مذهبي پارٹی ده کنه نو لومبه خو موږ دا جایزه ولخلو چې دین مذهب د لپاره آیا سکړی دی پاکستان کې د اسلامایزیشن لپاره نو کړی دی ولې نه کړی ګورئ قرارداد د مقاصد پرې ملک کې لومبه یو اسلامیک لا وا یو قرارداد نو هغه قرارداد چې هغه اسلامیک ډاکومنٹ هغه بل چې دین هغه شبیر احمد عثماني تیار کړو او هغه جمعیت لومبه صدر په پاکستان کې خدا کشان کستا جو خیالی نو 1973 کې چې سومره اسلامي دفاعي دا هم مفتي محمود او جمعیت توجه نه دي کنه یا ګورې دا یو خبره انفارمل لا خو کولی بکار دي چې پاکستان په پارلمان په سملو کې یو دور داسې تیر شوی چې خلکو به کولی عام شراب سکل کنه خو د چې مولایان الله کې ورسېدل نه دا بیا بس شو نو د عالم نه خلک هغه پر دغه حیا کوي کنه نو د دې د وجنوم د دې خو هغه یو ځای کې دې نستی نه داغي یو پازیکټ یو امپیکټ خوې کنه نو دام چې دا نو د 1973 د اسلامي دفاعوم د دې د وجنې دي نو د دې اسلامایزیشن لپاره کار کړی دی دې خبره کې شک نشته بل پکې دا کار دی جمعیت علما اسلام کنه نن مونږ لکه د دې جایزه خلو اول خو د رسول نه ګورې د مفتی محمود بسوک بدونه وای د دې مخکې چې کوم د دې تیر شي وی دي راغی مو څوک بد نه وای پاتې چې مولانا ته خبر راشي راشي مولانا فضل الرحمن ته او اخر کې بده پسې بد وای نو ګورې د ډیر زیات اسانه خبره ده خو که تاسو په سمج کې رااله کچره مولانا فضل الرحمن کرپټ او په اکچوال کې د کرپشن کړو او د ډیزل ډیزل چې کوم خبره ده دا کې اکچوال کې داسې وا نو تاسو دا وای چې عمران خان حکومت بده پرې خو دې تاسو خیالي نه مولانا د ډیر ښکاله نه چې په پالیټکس کې یار سلويختو کارونه نو یو کلیپ ورپسې څوک داسې نشي رو باسلې چې تاسو پرون دا وی نن دا وای نو دام دی ګوري بل د جمعیت علما اسلام یو غټ پلس پوینټ داري چې 1990 را موږ چوي کنه چې دا مهران بینک کا پی سي تقسیمې دي او په هغه پیسو کې چې د بنزیر بټو بیا حکومت تر راشي الیکشن کمپاین لپاره پی سي تقسیمې دي هغه ګوري جمعیت نه غستې د دې ګوري استابلیشمنت د مشرف ترې دور نه علاوه استابلیشمنت په جال کې چرې ومنې دی غلي دا مې یو غټ خبره ده ښا د کشان دا یو سور غټ پلس پوینټ دی چې د روس په جنگ کې چې ټول د پاکستان کې جهاد جهاد ناره وي او دا یو مذهبي پارټي ده د دوی خو په جهاد باندې ډیر بیلیف ساتي نو د دوی د پاټای خلک ور جهاد لته لو خو جمعیت علما اسلام ایز ا پارټي ور ځان مکمل د جهاد نه ډډې ته ساتلو او چې ډډې ته ساتلو نو ګور هغه خبره ټیک وګڼه ځکه چې بیا خو رسو پتو لګي دا خو جهاد نه خو د امریکای لپاره جنگ وو نو دا هم جمعیت علما اسلام د مشرانو یو ډیر غټ خط تدبیر او یو خيارتي اوا
نیگیټیو سدی ګورې نیگیټیو دادی چې د ایم ایم ای په دور کې چې کله د حکومت تراله 2002 والی 2007 پورې نه دغه دور کې د اسلامایزیشن نه پاره پښتونخوا او بلوچستان کې د حکومت دی دواړو صوبو کې د اسلامایزیشن نه پاره سندور غټ اس بریک ترون را کړی اوس د دې ته چې دا وای نه دی بیا دا خبره کوي چې زموږ خو په ملک حکومت نه واخو چې وفاق حکومت نه لید کار کولای شي نه نه صوبو کې در صوبو تر هده پورې چې سور کولای شي نو هغه شاندې نه دی کړی حقیقت دا خبره ده بل چې کوم خبره ده نه اداره چې د ایم ایم ای په دغه دور کې چې مشرف دورو نه په دغه دور کې دی د مشرف سره لړل نو هغه 17 امندمنت پاس شو او مشرف هغه دور چې کوم دی نه د 2002 نه بیا اوګد شګه نه نو هغه د مشرف لاس پر کړو نو په کار و چې ډیکټیټرشپ کې هغه لاس نو ورګړې څنګه چې مخکې جمعیت د ډیکټیټر سات نه ورکړې نه دې ټیم کوم پکارو چې سات نه ورکړې خو دې ټیم کې انفارچونیټلی ورکړې دي جماعت اسلامي د جماعت اسلامي ګورې یو خو پوینټ خداره چې دا ټول یې غره ګورې فیملی پټای دي خو جماعت اسلامي چې کوم نه نه فیملی پارٹی نه دا موروثي سیاست پدې کې نشته او خو به جمهوریت طریقې سره چې کوم نه یو کړ یو امریکا بل امریکا دا پلس پوینټ د پاکستان غوند مکمل کې دا ډیره غټ خبره ده بل د دې د مشران ټول چې نه انټلیکچوالز دي دانشور دي ډیر پوه او خيار خلک ته او سور خمو کررین دي دا څه خط تقریر کوي لګ دي خو په پارلیمنت کې ډیر اکټیو رول پلی کړي دي هر وخت نو یو پکې د پارلیمنت دا اکټیو رول پوه دی نه په دې باندې نو دا شاندا خبره ده ور سره چې کوم دی نو کرپشن مرپشن بالکل بدای باندې سو الزام سو دا غنیشته نو دا هغه یو خبره دام کې دی چې دای داسې سپو حکومت کوم نه دی راغلی 2002 لري ایم ایم ای نه علاوه داسې حکومت هم نه دی راغلی نو کرپشن بسنګ دی یو کی خو بیا هم تر دې راهدا پورې چې دای ته موکمل او شوم نه دی کرپشن نه لري یا د دې میئر راغلو په کراچای کې نعمت الله نو نعمت الله په هغه دور کې مخالفینو باندې چې کراچای کې په خپل سلور کال د میئر په دور کې ډیر غټ کار کړو نو دا جماعت اسلامی هغه پلس پوائنٹس دي نو بیا چې دا جماعت اسلامی پلس پوائنٹس یې نیگیټیو پالیټکس یې سړي نو نیگیټیو پالیټکس داری ګورې چې جماعت اسلامی دا یونیورسيټو کې کم دا غي دي هغه سټوډنټ وینګ چې دی هغه اسلامي جمعیت طلبه دا هغه وایلنس باندې یقین ساتي ګورې که تاسو خیالي پنجاب یونیورسيټي دا کې خبري یونیورسيټي دا او کراچي یونیورسيټي دا هر ځای کې چې موږ هغه یونیورسيټي هغه د سټوډنټ پالیټکس راوړې د جمعیت په طرف نه چې کوم دین جنگونه یا پنجاب یونیورسيټي ته عمران خان تلو دی ګریوان نه رنیول او یو څو غزارې مول دا یو خبره چې کوم دین جماعت اسلامي کې را په یونیورسيټو کې دا تشدد دا خبره چې کوم دین دا پکې شته نو دا پکې یو خبره ده بل ور سره دا خبره ده چې دام په پاسټ کې بلکې پاسټ کې او بیا خصوصا د ضیاء الحق په زمانہ کې دام آرمی پارٹی واخه او دوی سره د آرمی غټ اسټابلیشمنت غټ سپورټ او دوی به 15 کیلومتر کې کوم دین وی ریلای او باسلې نو چې کله دا غي سپورټ ختم شنه بیا ډیر لک خلکو او اوس چې کوم دین د دې پټای دا حل چې صرف تر پښتونخوا تر دې پورې کنفاین لگا نه نو دا چې دا خو مطلب دا چې سیاسي تور سره دې ناکام شول دور لګرا لګا نه که سیاسي تور سره دې کامیاب روانو نو بیا خو دا پارٹی ایکسپینڈ کیدا با او ترقی به کولا نو دا یو مسله ده د پاکستان تحریک انصاف د پی ٹی آئی خبره شو 96 کې د پاکستان په خوري کرکټر را پارٹی جوړ کړه او د عمران خان په ملک کې چې کوم دین ډېر عزت پستر ورته کته شو ځکه چې هغه 92 کې پاکستان نه فارورډ کپ وګټو او بیا په 96 کې شوکت خانم هسپتال پرانستو نو آر پاکستان د کینسر لوبي هسپتالو نو د دې د وجنه ایز ا سوشل ورکر ما نور عزت وګټو دا سړی چې پارٹی کله جوړ کړه نو پارٹی د حکومت ته اقتدار ته دراتلو پورې 2013 کې د پښتونخوا کې حکومت راغې 2018 کې بمل کې حکومت راغې نه د دین مخ کې چې دې ایز ا اپوزیشن لیډر وو د دې رغت پازیټیو رول پلی کړو لکه کستا سو خیر یغه 2011 او تقریبا چې هغه سلاله کې په ممندو جیسا کې امریکای بمباری وکړه واغه د 24 ته اف سی سولجر دې بکه مړ کړو نه دا غي نه پس عمران خان نیټو سپلای بند کړو په پی خبره ایت آباد کې چې کوم دینو نو دای بدر نه و نیټو سپلای بند کړو د کشان دی چې کوم دینو دا یو خبره وا عمران خان د حکومت راتلو نمخ کې د فوج په سیاست کې مداخله ته ډیر سخت خلاف او د دې ایم ایف په در باندې بیا د تلوم ډیر سخت خلاف د کشان د آزاد او یو غیرت باندې بیس فارن پالیسی چې کوم دینو د غوښته دا ټوله خبره ټیک وی ده خو د کشان چې کوم دینه ګوري د نواب شریف دا دور دا اوس چې کوم تیر شو د پکې درنه ور کشان باغی درنه کې هغه سیول نافرمانه یا آرډر چې ور کړو بلونه سوزول وی بلونه مداخله وی په اونډای باندې پیسې را لیږي ټیکسونه مور کوی دا ډیر نیگیټیو پالیټکس وو ډیر غلط پالیټکس وو د کشان یو پیری تر پاکستان ته تو یو بردگان د ترکی صدر راته داغه پارلیمنت ته
تقریر کو او دی باغ وختوم جکم دنه دی منګ پارلیمنت نه بایکاټ ته پارلیمنت اجلاس لنه وتری کنه بل دی چکل درنه ختم کړه بیا غوړې د سالورم یاشت وطن خاګانې د دې پټای ټولو ایم ان ای اگست وی دا ټول نیگیټیو پالیټکس خود د دې بیا جکم دنه یو پازټیو امپیکټ داو کنه چې دون وا شریف جکم دنه پر رائټ ټریک باندې ساتو فرند یو پوزیشن نو اپوزیشن چې پکار دین هغه شانو نو د هغه د بجنه نو شریف پر پامه شې څنګه وو دا غینو خشو نو دا جکم دنه دکا خو چې کلا عمران خان په حکومت کې راغی نجی عمران خان حکومت کرا کے 2018 نہ پسو لیکن ستا سو خیالی نو یو راز اگے یو ٹرن بارہ کے بیاج کم دینو داغی دفاع مکڑا او اگ ٹوری خبر چھ اگ پ ایز اے اپوزیشن لیڈر گولی اگے ٹولو نہ بل طرف مان لال دا دری پٹائی او دی یو غلط کار دے دویم دے عمران خان ڈیر غلط کار چھ کم دینہ دارے چھ پتیر درینیم کالا کہ اگر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سرا یا بلاول سرا یا نور سرا یک یو ملاقات کدرے نہ کڑے ددا اپوزیشن تا دادو دور سپک قتل لو رغی پ بارہ کی چکم دین دمرا غلط لینگویج استعمال ول غلط دی ڈاکوان دی او داس ادا سے در ملک وزیر اعظم سر نہ کھائی خغور اس چھ دے گلے حکومت کرے او دک خنی نا غیر بغور خو گنا نا غیر بخلا کہ گورا صحت کارڈ دین صحت کارڈ بمنگ منگلو کنا چھ صحت کارڈ خدے یا گورا یم دئی جگم دین پخپل حکومت کے دا سوات موٹر وے دا پاکستان ڈومبے ڈومبے موٹر وے چھ یو صوبائی حکومت جوڑ کڑے دے گنا پاکستان تحریک انصاف کی او دا خبر دا چھ دا چھ دا دا فیملی پالیٹکس مانی یقین نہ سہتی خو کستا سو خیالی نو د اسد کے سر د کورنا اگر سو کسان پے سملو کی دی دا کشان دا پرویز خٹک د کورنا ہوئی وات کسان دی نو نور نہ اگ پارٹی جی د فیملی پالیٹکس خلاف کو اگے کم فیملی پالیٹکس رال دامیا والا دا خبر ادا بل د دئی حکومت کی د نواز شریف د تیر حکومت نہ جدی وچ دا غلو غلو دا اگی حکومت نہ د ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل د مطابق پدی کے جکم دنو کرپشن سیوا دے عمران خان حکومت کی ندامیا غلط خبر ادا نو در پاکستان تیر کی صاحب سخی خبری سبا دی خبری ایم کیو گورے کہ ایم کیو نے امرا الطاف حسین دی خبری تم گورو چے اگ پ 1980s کی پارٹی جوڑا کڑا او بیا دا پارٹی دی ہت اور 16 چے دی سو پیری تا پاکستان پ قومی اسمبلی کے بدرے میں نمبر مانی زیاد سیٹوں نہ گڑی لی دی ندا گورے دا الطاف حسین یو ڈیر غٹ او قائدانہ رول لے دا بدی سڑی کی سونو دا دورے پاٹائی دا ترقی ورکڑا بل دا چندر کراچائی او یہ حیدرآباد دا پیپل پاٹائی نا قبضہ کڑل دا امیش رخبل ورکر دا پارس کڑی دا ڈیری کڑی دی بل کستا خیری نہ بدی کم دار کراچائی او حیدرآباد مانے بیس کئی دا اربن خلق تیور سر نا ٹول ایجوکیٹڈ دی او سیاست مانے پوئے دی خط تقریر کو ان کی دی پارلیمنٹ کے ایکٹیو رول ادا کئی خو اس دی ٹوڑو پاٹو کی کمنگ او چے ٹوڑو نہ بدا پارٹی چے ملک تے ڈیر نقصان رسیدل نام دا کیم کیم دینو چے الطاف حسین انٹی سٹیٹ شبیا او دا پاکستان پسی خبر شروع کرے او دا تردی پوری چے کولکاتے نہ ویدتا دا دخل کو دا ٹریننگ ور کڑے چے پاکستان کی بدمنی پھیلاو کی او کراچائی کی دا بیا بیا جے کم دینو دا اگا دا وینیا گا گیم او دا دی خلق کو جے کم دینا دا خلق کو بسرونو مانے وی پہ یو گراؤنڈ دورو کے فٹبالو نہ کڑی دی نا اگا خلق ٹارگیٹ کول خلق قتل کول لکا بالکل دا کراچائی نے اگا انڈر ورلڈ اگا دا فلمی دنیا اگا دنیا جوڑا کھڑا چی ار وقت بکی قتلو کے تال لے او دا بائی بکی جے کم دینو مکمل چلی گی نو دا کا پالیٹکس چی پاکستان تا دی دیر غٹ نقصان شویرے او دا پاکستان سٹیٹ تا دی نقصان شویرے دا دی مانے اگا داغ دے اس خو الطاف حسین چې کوم دینه د دینه ماینس شوی لري اوس دا یو پارٹی دا او د دوی په اوسنی رول باندې ودا ډیپند کوي چې د دې فیوچر به څنګه وي نو دا زما له طرف نه د دې پاټو مبارکې کی سماتي ګوډي خبرې دي کستا سو سوم چې کوم دینه او سو اعتراضی نو زما چرم چې کوم دینه د دینه د چا زړه زاری مقصد نه لري کسم تاسو اعتراضی نه تاسو موږ په کمنټ کې ویل شي او تاسو اعتراض او تاسو سجیشن او تاسو کمنټ او په سر سرګو ډیره مننه